زماو صرف یو ملګری په کار دی چې هغه ما ته د مقتدي حالات د امام سره بیان کړي. یو غربل غرب نه ولو بیانولی شي صحیح شو. سلور حالات به کې بیان کړه کور ته شروع هغه بنیاد دي کمزوری کېږو. که ته شروع دي سي کړی چې د مقتدي د امام سره دوه قسمه حالات راځي، یا خو به پوره مونځ راګیر کړی یا به د منځه یو برخه راګیر کړی، اوس د دې ځینې مسله صحیح راټینګولی شي. زیر ته اسانو مزه یو مقتدي دی د امام سره پوره مونځ راګیر کړی دی او امام خطا شو، څه به کوو؟ روات بالکل بل طرف ته لاړي. امام خطا شوی دی، مقتدي نه دی. څه بیا بل طرف ته لاړي؟ تب سیدہ سہوا کے یہ خدا مسئلہ خدا حال نہیں دا خو مونږ یو مسئلہ ځان له مستقل بیان کړی و. دلته چې مونږ حالات د مقتدی او د امام بیانونو، امام سیدہ سہوا کوي څنګه لکه کله سلام نه بعدی کوله بیا به ورسره م کوو. ما یې مزه به دا وکړي چې ته به چې بیا به ورسره نه کوو چې پوره مونځ یې راګیر کړی دی او امام خطا شو. که سجده سهو د سلام نه مخکې ده او که وروسته ده، خو ته به یې د امام سره کې. دا خو اسانه مسئله وه. بس ما صرف دومره ووایه په دې ټولو خبرو کې. ته ووایه دا خو دا خو دې رور بیان کړه. یو امه که موږ د دې امام سره نیم مونځ ګیر کړه، لکه دا درې رکعات نه خورا دي، او دا امام په دې اوله کې غلط شوی او که د امام د دغه د سلام نه مخکې سجده سهو کوله، موږ به ورته ځکه چې د امام تابعداري ده، او موږ به واپس پاڅېږو، خپل مونځ به کوو، په اخره کې به بیا موږ سجده نه کوو. ځکه چې موږ خو نیو خطا شوي، امام په دې اوله کې خطا شوی، امام زمانه مخکې خطا شوی، او موږ ما وروسته په دې درېیم رکعت کې راګیر کړه. امام د سجده سهو سلام ګوره، تا چې اول نه مسله بیانوله، تا پکې دا نه دي ویلي چې امام خطا شوی او په غورنۍ برخه کې مقتدي نه و. په نیمه کې راغی او مقتدي چې دی امام خطا شو، مقتدي ورسره و او سجده سهو د سلام نه مخکې وکړه. موږ به ورسره دغه سجدې ولګو، د هغې نه بعد به پاسو خپل لمونځ به پوره کړو او بیا به دغه دوه سجدې وکړو، ځکه چې هغه سره خو موږ وو کنه. ښه، دویم دا چې سجده سهو د سلام نه بعد ته هغې له لمنځه موږ فی الحال په هغه ځکې یو چې موږ د امام سره په دقه برخه کې خطا شوي، کومه برخه کې چې ورسره موږ یو، صحیح شو کنه؟ نو موږ به او سجده سهو امام د سلام نه بعد کوي، خپل لمونځ ته به پاسو، بیا به د سلام نه بعد سجده سهو وکړو، صحیح شو. اوس مقتدي راغی او امام خطا شوی دی، د مقتدي ورسره نه و، بیا به موږ د امام تابعدارۍ ته ګورو. لکه د سلام نه مخکې سجده سهو کوله، موږ به سره کوو، او که نه کوو د سلام وکړه، دا موږ به د پاسې په اخره کې به موږ سجده نه کوو. موږ به بیا نه کوو. ولې به نه کوو؟ موږ په هغه برخه کې نه وو او د امام تابعداري ورسره نه، یعنی د امام تابعداري کې خو څه خلل رانغی که نه؟ هغه وتېرېدی سلام باندې
سلام باندې د منځنه و ته دا اگر کس کمیز یا ته بګی بیا مو خو زه خیر دا ودې ته قلم پروت چی شو دا دایشتي دا غره غره بسی دا زمونږه کنه کتاب دی حیات القلوب ساسنوم دی سعيد الله يرحمك الله بارك الله فيكم إن شاء الله باقي مسائل و را روان درس تبریدو اللہ رب العزت تیمان پوکی با دین باندی